بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز مونږ د SST جنرال پریپریشن شروع کړی دی. په دې پریپریشن کې زموږ سره مونږ د کلاس 10 انګلیش هم شروع کو. د کوم چې نن دویمه ویډیو دا دویم لیکچر دی. په دې لیکچر کې به مونږ یونټ 1 او 2 یونټ 1 کې چې کوم پاتې ټاپکس هغه به ډیسکس کو، بیا به یونټ 2 ته مونږ ځو. نو څرنګه چې تاسو پته را چې دا پوسټ چې کوم دی دا KPPSC والا اناونس کړی دی، کوم چې د کمیشن اگزام اخلي د خیبر پښتونخوا پبلک سرویس کمیشن. دوی د کمیشن اگزام اخلي، نو دوی دا اناونس کړی دی د دې لپاره چې کوم سلیبس ورکړی دی. نو د SST جنرال چې کوم سلیبس دی پای کې 65% انګلیش دی. څه دی 65%. نو په دې کې 60% انګلیش چې کوم دی هغې دپاره به موږ څه کو، د 9th څه به کو، د 9th نواله تر 12th پورې، یعنی 9 10 فرست ایئر سیکنډ ایئر د دې ټول بکس د انګلیش چې کوم دی دا به موږ ګورو. د دې دننه ګرامر، وکیبلري او دغسې هر سیکشن چې کوم دی هغه به موږ فوکس کو، هغه به موږ سټډي کو. د دې نه پس پاتې کېږي زموږ سره 5% انګلیش. 5% انګلیش چې کوم دی هغه زموږ په ګرامر او په کمیونیکیشن سکلز باندې ډیپینډ کی. نو انشاءالله چې موږ دا 60% انګلیش کله کور کو کنه، نو دا 5% به سره تقریبا شوي. په دې کې لږ ډېر د کمیونیکیشن سکل سره ریلیټډ چې کوم دی هغه به زه بیا انشاءالله ستاسو سره شیر کوم. نو خپل فارمل لیکچر شروع کو. نو موږ په اولنی لیکچر کې چې کوم دی 3 پورشن حل کړي وو. وکیبلري سیکشن کوم چې ګلاسري سیکشن دی، د هغې سره موږ د ګرامر 2-3 کوېشنې حل کړي. نن به موږ ډي پارټ کو، کوم چې 4 نمبر کوېشن دی. په دې کې څه وي، آیډنټیفای د ناون فریز ان د فالوینګ سنټنسز. لاندې چې کوم سنټنسز راکړي دي په دې کې به موږ کوم فریز معلومو، ناون فریز به په دې کې آیډنټیفای کو. اوس ګوره سنټنسز څه دي. هی ویشډ ټو ټاک ټو هیز مینیجر. هغه غوښتل چې خپل مینیجر ته خبرې وکړي، هغه سره خبرې وکړي. نو که تاسو دې سنټنس ته وګورئ، په دې کې یو دی هی ویشډ. نو هی ویشډ چې کوم دی دا د پروناون سره ور راغلی، او اخر ته چې موږ وګورو ټو هیز مینیجر، په دې کې زموږ سره راغلی دی ناون مینیجر او د هغې نه مخکې پریپوزیشن ټو راغلی او پروناون هیز راغلی. نو دا چې کوم دی دا زموږ سره پریپوزیشنل پریز دی، خو دا فنکشن د ناون پریز په شانتې ورکوي. د چا خبره موږ کو، د یو ناون خبره موږ کو، نو هغه ناون مینیجر دی. ټیک شو، نو دا زموږ سره ناون پریز شو. اوس د ناون پریز دپاره یو خبره یاد ساتئ، زموږ سره ناون چې کوم دی په دوو ځایونو راځي، یا به په سبجیکټ په ځای راځي ناون، یا زموږ سره د آبجیکټ په ځای راځي. نو کوم دا ناون پریز چې کوم دی دا ایگزیکټلی د ناون په شان فنکشن کوي. نو دا ناون پریز به یا د سبجیکټ په ځای یا به زموږ سره د آبجیکټ په ځای. نو دې ته به تاسو خیال کوئ. نو تاسو به دې ته ګورئ، نو ستاسو به کنسپټ په اسانه سره حل کیږي. اوس ګورئ زموږ سره 2 نمبر کوم کوېشن چې کوم دی په کې څه وي. The wicked man loves getting poor people into trouble. The wicked man loves getting poor people into trouble چې مطلب دا کوم سړی دی د هغې غریبانو خلکو مدد کوي. ګوره wicked man، د wicked man دا زموږ سره کریکټ دغه دی ناون پریز دی. مین سړی ته وي، د wicked man wicked پکې ایجکټیو دی او د آرټیکل دی، دا زموږ سره دی کریکټ جواب شو. ٹھیک شو. بل دی زموږ سره د پور مین، دا زموږ سره کریکټ ناون پریز دی. ٹھیک تا. اور بل دی زموږ سره آل د کډز، دا زموږ سره یو کریکټ ناون پریز دی. ٹھیک تا. اور بل دی زموږ سره هارسز فریفر، نو هارسز ناون دی او فریفر ورب دی، نو دا هم زموږ سره کریکټ ناون پریز دی. ایگزیکټلی موږ ناون پریز ټوټل ډیفاین کړو. اوس په دې کې از آبجیکټ هم شته، نو هغه به تاسو پخپله ګورئ، لکه ان ډارک سټیبلز دا هم یو پریپوزیشن دغه دی ناون پریز دی. ور سلیپینګ جرن پریز دی، خو لکه مطلب خبره د ناون کېږي نو ناون به ترې موږ والو داسې. دا به تاسو پخپله بیا وګورئ، دا کوم چې آبجیکټ والا دي. ای په ای سیکشن کې څه وي، په ای سیکشن کې وي کمپلیټ ایچ سنټنس with properly formed noun clause. لاندې چې کوم کلازز درکړي دي په دې کې ناون کلاز وګورئ او په هغې باندې دا پوره کړئ. اوس ناون فریز جدا سیز دی او ناون کلاز جدا شیز دی. جمال asked me، جمال زمانه تپوس وکړو where was his wallet، یو دا دی، بلې where his wallet was.
نو دا یو زموږ کریکټ جواب دی چې دغه والټ کوم ځای ټیک ده where his wallet was. I couldn't tell him ما هغه ته ونه ویلی شو where was I کنه where I was نو دا یو زموږ صحیح دی where I was. I couldn't tell him where I was. I don't know ما ته پته نشته how many children he has یو دا آپشن دی او بل دی how many children does he have نو دا یو زموږ سره کریکټ جواب دی ها how many children he has. اوس بل دی زموږ سره 4 نمبر this is not important. How close we are is not important. How close are we is not important. په دې کې کوم یو ټیک دی نو how close we are is not important. دا زموږ سره صحیح آپشن دی 5 نمبر چې کوم دی دلته کې تاسو وګورئ په دې کې څه وي what did she say صحیح راځي was said کنه what she said was said نو په دې کې دا بی نمبر کریکټ راځي what she said څه چې هغه ووایي هغه ډېر د غم نه ډک و ټیک شو اوس د دې ځای پورې موږ د یونټ نمبر 1 چې کوم باقي څه وه هغه کور کړه اوس موږ یونټ نمبر 2 ته وړو نو په یونټ نمبر 2 کې چې کوم دی ګلوسري سیکشن کې څه دي یو دی زموږ سره لینګ کی ورډ دی د لینګ کی ورډ معنی ده کمزوري کمزور tall skinny person with long hanging arm and long stride یعنی چې هغه بالکل دبلا پتلا یي ډېر چاکو چوبن نی مطلب ټپ ټوپي هغه ته موږ څه وایو لینګ کی بل دی شیدي شیدي چې کوم دی ما ته لیکلي سندي شیدي دا په کراچۍ کې یو اتنیک ګروپ دی مذهبي کوم ته چې موږ هغه شیعګان وایو د هغوی هم داسې یو فرقه ده داسې دا یو فرقې والا ګروپ دی مذهبي فرقه ده نو هغې ته موږ څه وایو شیدي داسې بیا دی هسکي هسکي هغې کس ته ویل کېږي چې هغه مضبوطي او طاقتوري of a person یو انسان چې هغه big and strong چې هغه مضبوط ټیک شو bragging bragging ویل کېږي شیخي خوري کرنا یا ډینګې مارنا to talk about one's achievement or position د چا په پوزیشن د ملکیت او د هغه اچیومنټ په باره کې خبرې کول بوستفل چې هغه ډېرې خطرناکې خبرې ټیک ته هغه د زړورې خبرې یو سړي په چا قبضه کړې ده یا د هغه اچیومنټ دی د هغې په باره کې ته پوزیشن دی د هغه ملکیت دی او د هغه اچیومنټ دی ته په هغې کې به بوستفل خبرې کې یعنی ډکې نرۍ نرۍ خبرې کې زموږ سره ګانګ ګانګ ویل کېږي ګنټه کومه چې ګنټي نه هغه ټلۍ غوندې ګړیال به ته هم ویلی شي a large flat circular tick metal that you lit with a hammer مطلب هغه ګړۍ ته چې کوم مطلب په سکوت کې چې کومه ټلۍ لګېدلې هم چې په سټک و هغه د هغې خبره کې ټیک ته ګانګ هغې ته وي ښه رمبل ویل کېږي ګلګلاهټ کی आवाज نکالنا چې یو سړی هغه ډېر غړمبېږي to make our cause to make deep resonant sound ډېر هغه ګړبېدلی आवाज چې سړی کې ټیک ته غړمبېږي نه ګړبېدلی ها pounding وسته وي زور زور سے مارنا strike or hit heavily and repeatedly بار بار او په زور زور سره څوک وایي هغې ته څه وي pounding pride زور لگا کر کھولنا اکھاڑنا use force in order to move or open یو څیز د ځای نه اړه کول د زور په مدد سره یا راوباسل اکھاڑنا ډک ویل کېږي جھکنا سر نیچے کرنا چاته ټیټېدل lower the head or body quickly to avoid blow په دا باندې څوک حمله کوي او ته سر کته کړي دې ته موږ ډکټ وایو ها ګرنټینګ غرانی کی आवाज نکالنا وختي چې تاسو ما غړمبېدلی आवाज وي که نه هغه ګلګلاهټ والا چې کوم دی سړی چې ډېر دردېدلی आवाज کوي او غرانی کی आवाज چې د هغه شعر چې څنګه غړمبېږي هغې ته ویل کېږي شارټ ډیپ hoarse sound in exhalation ٹھیک ده بیرج وسه ته وي ایک ساتھ مسلسل حمله کرنا یو ځای باندې مسلسل حمله کې a large number of blows delivered simultaneously in rapid succession
په یو مسلسل حمله ده په بوچاړ مال کې لیکل دی یعنی لګاتار ګزارونه تا باندې په یو ځای کېږي. ټیک ده. بل دی زموږ سره پروناون. د پروناون دا سیکشن چې کوم دی په دې کې وي چې تاسو پروناون په دې کې کریکټ پروناون پټ کړئ. My name is Sana. زما نوم سنا دی. Dash love my family. نو I بدلته ورکړي. I love my family. Simple as that. I met Sanya yesterday. Dash made me laugh. زه د ثانیه سره پرون میلاو شوم نو دلته کې بل ډیش کې څه راځي she made me laugh دا به راشي. ټیک ده. At the lift you can see Saad is my brother. په لیفټ کې ته سات دی چې کوم چې زما رور دی نو دلته به څه راځي he is my brother. د سات خبره کېږي نو هغه he به راشي. ورپسې بل چې کوم دی birds play نو birds خپل وزرې کولاوي نو دا دی وخي deer wings. deer پکې زموږ سره کریکټ جواب دی. ټیک ده. deer. اور بل دی 5 نمبر my grandparents live in Karachi. we visit. اوس بل 5 نمبر چې کوم دی my grandparents live in Karachi. زما د نیا بابا هلته اوسېږي نو دلته موږ څه لیکو them visit us که they visit us که dear visit us he visit us نو they visit us هغوی موږ ته چکر را لګي. ټیک ده. Lubna, Laila and Tahira were cross because Dash waited ages for the bus. نو په دې کې به راشي they had waited ages for the bus. ټیک ده. 7 نمبر دی پلوشا watch the children carefully as Dash cross the road. پلوشا وړو ته په احتیاط سره کتل کله چې دوی دا روډ کراس کا as they cross the road. کسان ډیر دي. ټیک ده. hold the bag please while I put the shopping in. دا بیگونه سره چې زه پکې لا سامان نه کېدم نو I put in it. دا بیگونه سره چې زه د خپل سامان په دې کې کېدم. ټیک ده. اوس دلته کې بل چې کوم د پروناون بل سیکشن دی په دې کې choose one of the relative pronouns who which or whose to complete each sentence. دا لاندې چې کوم سنټنس درکړی دی په دې کې who which او whose د دې نه یو ریلیټیو پروناون نه لري دا سنټنس په پوره کوي. اولنی دی I talked to the girl Dash car had broken down in front of the ما هغې جنۍ ته خبرې کوي د چې کار کوم ګاډی دلته به څه ولګي whose به ولګي دا یو زه به دلته نښه کوم دې ته غوږ شئ 3 نمبر چې کوم دی دا به پکې ولګي. ټیک ده. په اولنۍ کې whose راغی. په دویم کې چې کوم دی په دویم کې څه راځي Mr. Razak is a taxi driver is Dash taxi driver lives on the corner. Mr. Razak which is a taxi driver no sorry who is a taxi driver which چې کوم دی دا موږ د things دپاره استعمالو د شیزونو دپاره او who موږ د انسان دپاره استعمالو. Mr. Razak who is a taxi driver lives on the corner. I live in a house in Naran. Dash is the northern Pakistan which is the northern in Pakistan which په ولګي. ټیک ده. اور 5 نمبر دی that's this is the girl Dash 4 number this is the girl Dash comes from Swat. دا هغه جنۍ ده کوم چې د سوات نه راځي نو دې ته موږ who comes from Swat. ټیک ده. that is Naeem. the boy Dash has just arrived at the airport. the boy who has just arrived who بولیږو د person خبره کېږي. 6 number دی those Dash haven't paid their fee should do so at once. چا چې خپل دغه نه وکړل هغه به په یو ځای باندې خپل فیس ورکړي. نو those who haven't نو who به ولګي. ټیک ده. بیا به کې who راشي. بیا دې زموږ سره this is a detective novel which you might like. No which په کې لګي which you might like. here are the keys Dash you were searching for. دا هغه keys دي د کوم دپاره چې تا سرچینګ کا نو په دې کې which you دلته کې د keys خبره کې keys ډېر دي
whose you were موږ نشو لګولی whose خو نشو لګولی نو which you were searching for. ها underline the indefinite pronoun په دې کې indefinite pronoun چې کوم دی هغه underline کې وګورئ یو دی everybody enjoys a good movie هر یو چې کوم دی good movie enjoy کوي نو everybody زموږ سره یو indefinite pronoun دی indefinite pronoun زموږ د کلاس 9 په انګلیش کې کړی دی نو هغه خو به هسې هم تاسو پریپیر کوئ نو چې هغه ځای ته تاسو راشئ د دې په کنسپټ په انشاءالله تاسو په اسانه پوه شئ. Does anybody has time نو anybody زموږ سره یو indefinite pronoun دی. Nobody زموږ سره یو indefinite pronoun. Nobody knows the trouble I've seen. The secret was known by few. نو few هم زموږ سره یو indefinite pronoun دی. ټیک ده؟ داسې no. No چې کوم دی دا زموږ سره indefinite pronoun. No, the secret was known by many. نو many no چې کوم دی دا زموږ سره یو indefinite pronoun دی. Calculus is too hard for some. نو some زموږ سره یو indefinite pronoun دی. Surely you recognize somebody. Somebody زموږ سره indefinite pronoun دی. He is not a liar. I'm sure everything is everything زموږ سره یو indefinite pronoun دی. Done. مونږه نننی لیکچر دی ځای پر راورسوه. دا چې کوم پورشن دی په دې کې به دا به انشاءالله سبا کې هېري په هغه بل لیکچر کې کوو. So thank you so much for watching this video. Stay blessed and be prepared for your exams.